عزیزان زموږ ته په وطن کې یو سړی دی چې د انجینیر محمد علی مرزا په نامه باندې دی. دا په اصل کې انجینیر دی، بیا راولاړ سو د دین او د اسلام خبرې شروع کړلې. هغه عملا نه، هغه د علم د تفسیر د احادیثو په رڼا کې، حالانکه په کار دا ده چې کوم څوک انجینیر دی هغه د خپل انجینیرینګ کوي، کم سړی سائنسدان دی هغه د خپل سائنس سره تعلق ولري، کم سړی ډاکټر دی هغه د خپل ډاکټرۍ سره تعلق ولري، او کم سړی چې د قران او د حدیث عالم دی هغه به د قران او د حدیث د علم سره تعلق چې دی هغه ولري. دا سړی چې دی عزیزانو د پنجاب اوسیدونکی دی، د جهلم دی سړی دومره لوی لوی د فتنې خبرې شروع کړي دي چې بالکل زما استا ټول صحابه کرام رضی الله عنهم دایره صفر کړلو، دایره دروغ زنان کړو نعوذ بالله، دای مطلب ظالمان کړلو، دای قوم پرست کړلو، دای مطلب قاتلان چې دی هغه شمار کو هغه وبلل. په دا اوس کې علامه حافظ هشام الهی ظهیر صاحب د سلفیانو یو عالم دی، د مدینه یونیورسټي سفارغ دی، ډیر زبردست فعال سړی دی، ډیر زبردست د دین د اسلام خدمت کوي. اگر ولاړ سو د دې سړی مخنیوي شروع کوي چې یو ورځ نه دا دوی نه دی درې نه دی یو صحابي نه دی دوه نه دی ټول صحابه کرام چې دغه تا مشکوک کړلو زمر ایمان زمر اسلام زمر دین زمر کلمه دی نعوذ بالله را شک منه کړل. اته ولا شاه بخاری صاحب رحمه الله به فرمایلی ول تاسو صحابه و ته بد موایست، ولی ول صحابه چې دغه د جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم د ختم نبوت گواهان دي. کچیر په گوا کې و خبره پیدا سو چې دا دروغ زند دی، دا ظالم دی، دا بدکار دی، دا پلانې دی، دا پلانې دی، ها غستا چې کوم گواہی دا هغه گواہی چې دا هغه شکمنه کیږي. نو صحابه و گواہی ور کړی چې د الله رسول چې کوم دی دا خاتم النبیین دی. کته صحابه چې گواهان دي دا دروغ زنان سو، نو نعوذ بالله د محمد رسول الله و ختم نبوت تاوان او نقصان ورسېدی. نو دا حافظ صاحب چې ما در وښوي د سلفیانو زورور عالم دی، هغه را ولاړ سو د بریلویانو زورور علما یې را جمع کړلو، د دیوبندیانې زورور علما را جمع کړو چې د اهل سنه والجماعه په نامه باندې د یو خاص مطلب خلاص کوي یا جوړ کوي یا راوبلی. نو بیا و دې علماو ته دا خبره کښېښوله، بریلویان چې کوم علما دي، دیوبندیان چې کوم علما دي، سلفیان چې کوم علما دي، واغو ته دا خبره کښېښوله چې دا سړی زموږ ته په وطن کې پیدا شوی دی، او عام طور د دې سړي هغه اورېدونکي چې دي هغه لیکه پړه چې کوم بلل کېږي، هغه ایجوکیټډ چې کوم بلل کېږي، ځانو ته مطلب هغه ډېر د دنیا پوهان وای هغه خلق دا سړی چې دی هغه اوري، او دا سړی به زموږ دین زموږ اسلام زموږ وطن زموږ کلمه زموږ مسلمانان را ډیر تباه او برباد کړي. راسته چې د دې خلکو مخنیوي چې دی هغه وکړو. بیا هغه خپل اجلاس را وغوښتی، بیا د هغه رقم مقدمه چې د هغه ورباندې دایره کړله، بیا یې پایار ورباندې کاټ کې خو، چونکې پاکستان داسې وطن دی چې په دا وطن کې داسې اوسېدونکي شته چې یهود د هغه ملاتړي دي، نصارا د هغه ملاتړي دي، روافظ د هغه ملاتړي دي، قادیانیان چې دی هغه د هغه ملاتړي دي. بس بیا یې ضمانت وسو بېرته را ایلسلو، زه دا حق نه لرم ته دا حق نه لرې چې وده ته لاس ور واچوو. قانون دی، آئین دی، ملک دی، باچا دی، صدر دی، فوج دی، عدالت دی، هغه پوهېږي او خپله سزا یې پوهېږي. موږ به صرف تاسو خبرو چې تاسو خیال کوئ خپل ایمان در څخه ولاړ نشي، خپل اسلام در څخه ولاړ نشي، له خپلې کلمې خطا نشي، بیا به وایه چې یاره زه چا خبر کړی نه یم. دا سړی چې دی عزیزانو دا و صحابه و ته نه ټینګیږي، د صحابه و په باره کې داسې ناولد خبرې شروع کړې دي. یوه خبره به زه درته وکړم، دی وایي حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه دا خو شهید سلو، ولدا د خپل غلطۍ د وجه شهید سلو، بس دغه مرګ دا قتل د هاغه غلطۍ کفاره ده، دی
پر غلطی غلطی ډیر وکړلې بیا خلک را ولاړ سو د شهید کوي سبحان الله الله اکبر انا لله و انا الیه راجعون اوس چې ما او تا د ده خبره واورو یا کم د ده پلویان دي یا د ده اورېدونکي دي هغه پخوا د حضرت عثمان په باره کې کم فکر درلودی نن یې د حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه په باره کې کم فکر چې دی هغه ښکاره سو دا سړی چې تا واورېدې ته د الله او د رسول و دربار ته ورنږدې سوې که جنې لیرې سولې الانکه د صحابو مبارک الله فرمای رضی الله عنه و رضوا عنه زلدی راضیم دی لما راضی سی هغه که مهاجر دی که انصار دی هغه که اولنی دی که اخرنی دی دی و یا و عمر ابن العاص او مغیره بن شعبه او دغه څو صحابه کرام نور یاد کو ولدا ز په دی وجه عزت کوم چې دا صحابه دي کني دی دومره غلطی کړی دی زب خام خا د دی غلطی و جهان ته ورشایم زب بیانوم څومره جب خبره نه ده یعنی ترا ولاړ شو پر هغه پاکو هستیانو دی هغه هغه توري وتړل چې هغه د ټول امت اجماع ده چې دا د الله د رسول صحابه دي او صحابه د اسمان ستوري دي چې د هر ستوري پر وړاندې کې روان سولې هغه به تر سیجه د الله او د رسول و دربار ته تاسو ته خاص کوو چې تاسو داسې خلک ما اوري ګوره غلام قادیانی چې کوم وو هغه اول دملای شکل ورکی چې زملایم د هغه څخه ما بعد بیا د ولایت شکل ورکی چې زولیم د هغه څخه ما بعد را ولار سو بیا هغه چې په اولیاء وکیل وړ درجه د قطب د غوث دی هغه ورکړې داله تک شنو ورو رسولم هغه ورکړلې بیا څو عمر بعد دعوه وکړه چې زنبیم به شک دا سړی تاسو غوږ باندې ونسی په شګوري نن یو خبره وکړله بل ورځ بل خبره وکړه بل ورځ بل خبره وکړه اخر به بیا را ولاړ شي دعوه به دا وکړي چې ټول احادیث چې دی هغه دروغ دي او په صحابه و کې څو صحابه چې دی هغه حق دي نور ټول دروغ دي بیا به اخر نه ورځ بیا به جهان او يهود او نصارا په دبین د نبوت اعلان وکړي او بیا به بل نبی پیدا شي العیاذ بالله العیاذ بالله بیا څه وایي وایي وای حضرت معاویه رضی رضی الله تعالی عنہ دادا ام حبیب یا رضی الله تعالی عنها اورور دی د پیغمبر علی السلام چې کومه بیبی ده ام حبیب یا رضی الله عنها دا د هغه اورور دی د پیغمبر علی السلام اخ دی د ابو سفیان زوی دی وای معاویه ندی د دسر رضی الله تعالی عنہ وای دا جایز نه ده نبوای رضی الله عنہ او بیا خلق وای چې دای کاتب د وحی یا نکاتب او نه د وحی لیکلو والا و پلار رالی ابو سفیان شای پلار رالی پیغمبر علی السلام ته سپارش وکي ول د ازما زو استا سره منشک په داستا خطونه جو راځي د په خطو په یې ځای بدر لیکه نو پیغمبر علی السلام د ځان سره منشک العیاذ بالله الانکی وحی د قران وحی چې کوم پیغمبر علی السلام کاتبان درلو د پاغه کې یو حضرت معاویه رضی الله تعالی عنہ دی وای وای پلار را ل پسوارش باندې دی د پیغمبر علی السلام منشک او پیغمبر علی السلام د پلار د دل جوړې د پاره د پلار د زړه د خوشاله کېدو د پاره ولګوي کني پیغمبر علی السلام نه لګوي څومره پاکي هستیان دي او څومره مرداري خله پر دې پاکو هستیانو باندې ژغیږي او غایږي سونا جب خبره ده یار تاسو داسې وکئ عزیزانو مشتی ټوله سره خبر یو له هر قصاب مشتی غوښه نه وړو خپل یو قصاب معلوم کړی دی له هر دکاندار کپڑو والا سماوتا کپڑے نه خو مش خپل یو کلات معلوم کړی دی دکان د کپڑو د هغه څخه کپڑے اخو له هر درزی سره ما تا د خپل جوړې نژد چې را جوړې ک خپل درزی می معلوم کړی دی له هر سبزی فروش ریړی والا سا ما تا خپل سبزی نه خو خپل سبزی ریړی والا می معلوم کړی دی نو بیا دا چې د دین او د اسلام د پاره دی ولې څوک نه دی معلوم کړی کته و ما معلوم کړی دی هغه مرزا دی محمد علی مرزا انجینیر نو بیا خو دې پته درته ولګېدله حضرت عثمان هغه کوي عمر ابن العاص هغه کوي حضرت معاویه دا کوي وڅ چم کوي تم دا غوايه چې د پیغمبر علی السلام په دې صحابو کې خبره ده که تم دا غوايه چې کم څو گمراهان دي د گمراهانو پر لار روان دي گمراهان جهنميان دي چې څوک پر لار روان دي هغه هم جهنم ته ورسیږي
پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام مبارک فرمائی وای کم سړی چې د قران تفسیر بغیر د علم وکي شرح السنه ولا حدیث نقل کړی دی کم سړی چې د قران تفسیر بغیر د علم وکي د ځان د پاره په جهنم کې ځای معلوم ک د الله رسول فرمای کم سړی چې بخ په قران کې خپل رائے کړي چې د قران دا مقصد دی دا معنا دا دی غرض دی الکه دی عالم نه دی په جهنم کې د ځان د پاره ځای معلوم کړي راو شریف سنت ولګوي چې ریټایر سي لښه چې دی بي سي د کړه دم ځان ته تفسیر یې شې دی سبا د تفسیر ګوري چې دا ستاد د کښنی بچي ختنه ولا تولاړې پاسپټال کې دی کوله ولې دی بخپله نه کوله ستاد څلور غزټ کور دی ولې په کور کې مشن نه دی درځي سي ستاد دوه کسانو ډوډۍ دی ولې بخپله په کور کې نه بخې چالتا تولاړ سي مطلب اشپاس چې دی هغه راولې ستاد کور یو گیټ دروازه ده ولې بخپله نه لګې چولاړ سي الته بیا یو مستری پیدا کې ستاد کور پر دی دی ولې بخپله نه جوړې ولاړ سي پردو والا توای او دلته چې د قران ځای رااله او علما او ته ضرورت حاجت نه لري ولاړ سي بیا خپل تفسیر پیدا کې خپل وای نو کمال رچا خپل بچی راوستي چې د ختنه وروکا تی به څو وخاندې چې مولوی صاحب دا ستا کار دی نو کته د قران تفسیر وای چې نه په علی پېږه نه په با پېږه نه په محمد رسول الله پېږه نه په خاتم النبیین پېږه بیا څه چمکه نو تاسو مړ څه وای ولې د سترګو کار لیدل دي د غوژو کار چې دی هغه اوریدل دي که غوژونه د سترګو کار شروع کړي او سترګې د غوژو بیا به څه چمپکو نو زما کار د علم دی ځکه ما مدرسه ویلې ده ما د قران او د حدیث علم حاصل کړی دی بلکې ټول علما را واخله زه سند لرم ما د خپل استادانو سند را کړی دی نو که زه د دې څخه علاوه بل لار شروع کوم تی نه را سره منې چې مولوی صاحب ته ملا او کتره ولاړ شه د ملا کارونه دي شروع که زه څه درته ووایم بیا جب خبره کوي انجینیر هغه وای وای د خالد بن ولید رضی الله تعالی عنه او د عبدالرحمن بن عوف ما بین کی څه خبره را لا خالد را ولاړ سو عبدالرحمن بن عوف ته شکنجا وکړل صحیح سو عبدالرحمن بن عوف چې دی هغه را ل پیغمبر علی السلام ته یا رسول الله خالد ما ته داسې داسې ول ټول صحابه وو په خپل پاس کې بخامه خاص پورته څه خبره راغلی ګوره اے د بابا او د ادې په مابین کې خبره راشي نو ډیر به وقف هغه زوی نه دي چې روغورج پر پلار باندې ډیر به وقف هغه زوی نه دي چې راولاړ شي پر مور روغورج د بابا او د ادې خبره ده د بابا د پاره د شزه کوروالا ده ستا د پاره څه ده ستا ادې ده ستا د ادې د پاره د سړی خاوند دی او ستا د پاره څه دی ستا د پاره بابا دی نو لہذا تا ته حق نستا په صحابه و کې کڅه خبره راغله دي الله فرمایي سره د دې خبرو رضی الله عنه ورضوا عنه ما خبر اخلاص ده د عائشه صدیقه د حضرت علی کرم الله وجهه سره څه خبره رااله بیا عائشه صدیقه ویلي انوار الباری مولوی صاحب فرمایي شان وشا کشمیری صاحب ول چې کزه په دې خبره خبر وای چې دا اختلاف څومره بد خبره ده وای چې ما ته الله له پیغمبر علی السلام مبارک لس زامن را کړی وای زب دومره نه وای خوشاله سوی لکه چې زما د علی سره اختلاف نه وره غلی رضی الله تعالی عنہ سیسلو ولګوي اندازه ولګوي ما ته دا اختیار چا را کړی تا ته دا اختیار چا در کړی دی نو بیا انجینیر وای وای عبدالرحمن بن عوف چرالی و پیغمبر علی السلام ته ویل پیغمبر علی السلام خالد را اوتی بن ولید رضی الله عنه ویل ول خالد د ازما صحابه دی ورور خیال بکای ول خالد خپل صحابی نه بلی عبدالرحمن بن عوف خپل صحابی و بلی او بیا ویل ول خالد په هغه وخت اسلام را وړی دی خالد په خالد بن ولید په هغه وخت اسلام را وړی دی چې هغه اسلام کې خالد عیاشی شپې وې د عیاشی خبرې ولې د خدای او د رسول د بیری نه دی راوړی د حالات مجبور سو ایمان راوړی په هغه کې د پیدا ول دا هغه صحابه نه بلل کیږي په صحابه کې دومره افتراق او جدای را وسته والله کې ما او تا په خپل کې سره راولو اوس په څه چم کوس ما او تا د خبرې اورو تاسو ټول خبردار اوسئ قطعا دا خبرې مشهروي قطعا دا هغه د اوریدلو اجازه نسته اوس سړی وای انجینیر زنه پیر زنم ته و د زی مطلب سرچ کوم زه به د یو بیان واورم څه ضرورت دی چې اوري وای انجینیر وای ابن سیرین چې دی ابن سیرین د اویا صحابه سره ملاقات شوی دی ول دا لعنتی ولو دا لعنتی و امام مالک امام ابو حنیفه مبارک فرمای دا متکبرین ولو دا امام ابو یوسف مبارک فرمای وای دا
دادا پیسو زامنو دادا لالچ زامنو لو داول لالچی ولو دا هدیو او دای غوشت قضاوتو اغا چیز جج سما دا خبری چی دی اغای غوشت ابن سیرین لیو سڑی رالی ولزتا تا قرآن او روم ول میرا تا او روم ملگورو پرستان جنو اکا ول ولی دور تویلی ول دا سڑی عقیده غلط دا دینی چی دی ما تا قرآن ووی بیا اغا دا دا قرآن اغا دا دا غلط تفسیر زما پزوری ککشینی اللہ بیا ما نمعا پی سیسو طول پا دی خبر خبر سی چپا اندہ کی بدا پیتنا مجھنا اورو پا دی که دا بریلویان علماء دا سلپیان علماء او دا غسی دیو بندیان اغا طول دا دی خبری سر اتفاق لری خپل یو پلیٹ پارے میں جوڑ کئی خپل یو مطلب اغا اجلاس وغیرہ چی دی غیر او گرستل بیا اول چی گور خبردار تاسو دا پیتنا ما اوری دا با دا صحابو پا بارا کی موتا بدگمان کی او دا صحابو پا بارا کی بدگمانی دا ترکو پر کم خبر ندا سيسلم ده خبر خاطر شو.